يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. اے خلقو لخبل هغر رب نویری گئی چه هغ تاسی لیو تن چخه پیدا کردی او لهمغ تن چخه ده هغ جوڑا منست راوڑا او لدی دوارو نی پنڑی که دیر ناری نو خدزی خوار کرل لهغ خدای نویری گئی چه ده هغ پا وسیله تاسی او لبل نا خپل حقوق واری او ده خپلوی او پیوندونو لغو چولو نا ددو کردی باورو لری چه الله پر تاسی چارون کرده. آتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. دا يتمانو مالونو حقو تا بيرتا وسپاري خم مال پا بد مال مبدلوي او دا حقو مالونو لخبلو مالونو سرا پا گدولو مخوري دا دیر لوی گناه. این خفتم الا تقسطوا فی الیتاما فانکحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فان خفتم الا تعدلوا فواحدة او ما ملكت ايمانكم ذلك أدنى ألا تعملوا. که تاسی بیریگی چلی اتیمانو سر با عدالتو نشای کرائی نو کمی خزی چه ستاسی خوکیگی لحقو چخل دو دریو یا چلورو سر نکاحو کری و که لتاسی سر داندی خنوی چه لحقو سر با عدالتو نشای کرائی نو یو خزو کری یا لحقو وینزونا ازدواجی کار واخلی چه تاسی تا پلاس در غریدی پا دیتو گا لبی عدالتینا پا خوشان جورل که دیشی. و آتون نساء صدقاتهن نحله فا این طبن لکم عن شیئ منه نفسا فکلوه هنیئا مریئا. او ده خز مهر پا خزره یعنی فرز گنانه ورکلی البته که هغوی په خپله خوښه تاسې ته بخشش کړي نو تاسې هغه په خوند سره خوړلی شي. لا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. او ناپوهانو ته د هغوی مالونه مه ورکوئ کوم چې ستاسو په ولایت کې دي او الله هغه ستاسو د ژوند د سمبالښت وسیله ګرځولې او له دغو مالونو څخه هغو ته خوراک او پوښاک ورکړئ او د دوی د مال په حساب او ساتلو سره دوی ته سمه لارښوونه وکړئ. فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فَإِذَا دَفَعْتُمْ إِلَيْهِمْ أَمْوَالَهُمْ فَأَشْهِدُوا عَلَيْهِمْ وَكَفَى بِاللَّهِ حَسِيبًا. او یتیمان تر ازموین لاندیونی سی تر دی پوری چه حقوی دی نکاح کول و ور سن تا ورسی بیا که تاسی پا حقو که اهلیت ولی دی نو دا حقو شتمنی حقو تا وست پاری دا سی هیچکل مکوی چه دا انصاف لحد نتیرای وکری او لدی ویره نه ده هغوشت منی په بیره بیره اخری چه که هغوی لوی شی خپل حقوق بدر چخه و غواری ده یتیم کم سرپرست چه بردائی وی هغه ده لپرهیزگاری نکار واخی او کم چه بیوازلی وی هغه ده پا معروف توگه اخری
بیا چې کله د هغو شتمني هغو ته سپاری نو خلک پر شاهدان ونیسی او د حساب اخیستلو لپاره الله کافی ده. رجال نصیب مما ترک الوالدان والاقربون وللنساء نصیب مما ترک الوالدان والاقربون مما قل منه او كثر نصيبا مفروضا. د نارینو لپاره په هغه متروکه کې برخه ده چې مور پلار او خپلوانو پریښي وي، او د ښځو لپاره هم په هغه متروکه کې برخه ده چې مور پلار او خپلوانو پریښي وي، که لږ وي او که ډېره، او دا برخه د الله له لورې ټاکل شوې ده. او کله چې د ویش په وخت کې د کورنۍ خلک او یتیمان او بېوزلي راشي، نو په دې مال کې هغو ته هم څه ورکړي، او له هغو سره په خوږه ژبه خبرې وکړي. خلکو ته د دې خبرې په نظر کې نیولو سره ویره کول پکار دي چې که هغوی په خپله له ځانه وروسته بېوزلي اولادونه پرېږدي، نو د مرګ په وخت کې به د خپلو اولادونو لپاره څنګه ځورېدلي وو، نو باید چې هغوی له خدایه وویرېږي او رښتیا وینا وکړي. الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. كم خلق چې په ظلم سره د یتیمانو مالونه خوري، په حقیقت کې هغوی خپلې ګیډې له اوره ډکوي، او هغوی به ارو مرو د دوزخ او جن اور ته ورننوځي. وصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين آبائكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما. تاسې د اولادونو په باب الله تاسې ته لارښودنه کوي چې د نارینه و برخه د دو ښځو په اندازه ده، که د مړي وارثان له دونه زیاتې لوڼې وي، نو هغو ته دې د ترکې له دریو نه دوه برخې ورکړی شي، او که صرف یوه لور وارثه وي نو نیمایي ترکه د هغې ده، که د مړي اولادونه وي نو د هغه مور او پلار هر یو ته دې شپږمه برخه ورکړی شي، او که اولاد نوی او وارثان هم دا مور او پلار وی، نو مور ته دې دریمه برخه ورکړی شي، او که د مړي ورونه او خویندې هم وی، نو مور به د شپږمې برخې حقدار وي. دا ټولې برخې به هغه وخت بیلیږي چې که مړي وصیت کړی وي هغه پوره کړی شي، او که پور ورباندې وي چې هغه ادا کړی شي. تاسې نه پوهیږئ چې ستاسې د مور پلار او ستاسې له اولادونه کوم یو د ګټې په لحاظ درته ډېر نږدې دی. دا برخې الله ټاکلي دي، او په یقیني توګه الله له ټولو حقیقتونو څخه خبر او په ټولو مصلحتونو پوهیدونکی دی. ولکم نصف ما ترک ازواجکم ان لم یکن لهن ولد فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن
من بعد وصية يوصين بها أو دين ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار وصية من الله والله عليم حليم او ستاسې ښځو چې څه پریښې وي د هغه نیمایي برخه تاسې ته رسیږي که اولاد یې نه وي او که اولاد یې وي بیا د ترکې څلورمه برخه ستاسې ده کله چې وصیت چې که هغو کړی وي پوره کړی شي او د پور له ادا کېدو وروسته که پوره وړی وي او هغوی به ستاسې له ترکې نه د څلورمې برخې حقدار وي که بیا اولاده وي او که ستاسې اولاد و نو بیا د هغو اتمه برخه ده وروسته د وصیت له پوره کولو نه که تاسې وصیت کړی وي او وروسته د پور له ادا کولو نه که پوره وړی وي او که هغه نارینه یا ښځه چې د هغه میراث باید وویشل شي بې اولاده هم وي او مور پلار یې هم ژوندي نه وي خو یو مورنی ورور یا یوه مورنۍ خور موجوده وي نو ورور او خور هر یو ته به شپږمه برخه ورسیږي او که ورونه او خویندې له یو نه زیات وي نو د ټولې ترکې په درېیمه برخه کې به هغوی ټول برخه والوي او وروسته له هغه ضرر نه رسوونکي وصیت له پوره کېدو نه چې یې کړی او د پور له ادا کولو چې یې ورباندې وي دا د الله له لورې حکم دی او الله پوه باخبره او نرم خویه دی واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا ستاسی لخزونا چی چوک بدل منی وی پر حقو بانده لطاسی چخه چلور شاهدان نیسی او که چلور کسان شاهدی وی نه حقوی پر کورونو که بندیانی کلی تر حقو پوری چی حقو تا مرگ راشی یا الله ده حقو لپار چل لار برابره کلی لذانی اعتیانها منکم فآذوهما فإن تابا و اصلحا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما او لتاسنا چه چوک ده ده فعل مرتكب شي نو هغوی دوار اوزه وروي بیا که هغو توبه ويستلا او زانون اصلاح کرل نو هغوی پریگ دی چه الله دی ارخی توبه قبل ونکه او رحم که ونکه ده إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما هو پدې پوه شئ چې پر الله باندې د توبې قبلولو حق د هغو کسانو لپاره دی چې د ناپوهۍ له امله کوم بد عمل ورڅخه صادر شي او ورپسې سمدلاسه توبه وباسي داسې خلکو ته بیا الله د خپلې مهربانۍ په نظر پاملرنه کوي او الله له ټولو خبرو خبردار دی او د حکمت او پوهې څښتن دی ليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما خو د هغو خلکو لپاره توبه نشته چې پرله پسې بد کارونه کوي
تر دی پوری چه کلا لحقون دیو تن ده مرگ نیتر را رسیگی لپا هغو وقت که وای چه اوس می توبه ویستله او هم ده غراز ده هو کسانو لپارا هم توبه نشته چه ده مرگ تر وقت پوری پو کفر که پاتیشی ده دغه دول خلکو لپارا خو مون در ناک سزا تیاره کرده. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعبدوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. ای مؤمنان ستاسې لپاره دا روانه ده چې د زلور له لارې ځان د ښځو وارثان جوړ کړئ او نه دا روا ده چې هغوی وربړوئ او د هغه مهر د یوې برخې د وهلو هڅه وکړئ چې تاسې هغو ته ورکړی وو. هو که هغوی د کوم ښکاره ناکاره چلند کوونکي وي نو بیا تاسې ارومرو د هغو د تنګولو حق لري. له هغو سره په ښه چلند ژوند تیر کړئ. که ستاسې هغوی نه خوښیږي نو کیدای شي چې تاسې به یو شی نه خوښیږي خو الله به په هغه کې ډېرې ښېګڼې ښي. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. او که تاسې د یوې ښځې پر ځای د بلې ښځې راوستلو اراده وکړئ نو که تاسې هغې ته په پندونو مال هم ورکړی وي له هغه نه بیرته هیڅ شی مه اخلئ. آیا تاسې په تور ټپلو او څرګند ظلم کولو هغه بیرته اخلئ؟ وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا. او تاسې به هغه په څه شان اخلئ په داسې حال کې چې تاسې یو د بل سره په مینه اوسېدلی او هغوی له تاسې څخه پخه وعده اخیستې ده. ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. او لكم خدو سره چې ستاسې پلرونو نکاح کړي وي له هغو سره هیڅکله نکاح مه کوئ خو څه چې مخکې شوي دي هغه شوي دي. په حقیقت کې دا یو د شرم کار دی، ناوړه دی او بد چلند دی. حرمت علیکم امهاتکم وبناتکم واخواتکم وعماتکم وخالاتکم وبنات الاخ وبنات الاخت وامهاتکم اللاتی ارضعنکم وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما. پر تاسې حرام کړای شوې ستاسې میندې لونې خویندې تریندې توړیګانې وریرې خورزې
او ستاسی هغه مین دی چې تاسی ته شو دی در کړی وی او ستاسی دی تی شریک خوین دی او ستاسی د خزو مین دی او ستاسی د خزو هغه لونی چې ستاسی په غیبو کې پالل شوی وی د هغه میرمن لونی چې ستاسی ورسره د میړو میرمنې اړیکه راغلی وی او که یوازې نکاح ورسره تړل شوی وي او د میړو میرمنې تماس مو نه وي نیولی نو د هغو په پریښودلو او د هغو له لونو سره په نکاح کولو کې پر تاسې څه ګناه نشته او ستاسې د هغو زامنو میرمنې چې ستاسې له پشت نه وي او دا هم پر تاسې حرامه ده چې په یوه نکاح کې دوه خویندې یو ځای کړئ خو چې مخکې څه شوي هغه شوي دي الله بخونکی او رحم کوونکی دی والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما او هغه خزی هم پر تاسې حرامی دی چې د کوم بل چا په نکاح کې وي البته هغه خزی له دې نه مستثنا دی چې په جنگ کې درته په لاس درغلی وي دا د الله هغه قانون دی چې پر تاسې اطاعت لازم کړای شوی دی له دې پرته چې نورې څومره ښځې دي تاسې ته د خپلو مالونو په وسیله د هغو په لاسه راوړل روا کړای شوي دي په دې شرط چې د نکاح په چوکاټ کې راولئ نه دا چې په آزاد شهوترانۍ لاس پورې کړئ نو بیا کله چې له هغو نه د ازدواجي ژوندانه خوند واخلئ د هغو په بدل کې ورته په فریضي ډول مهر ورکړئ البته د مهر له قرارداد نه وروسته که د دواړو خواو په خوښه ستاسې په منځ کې څه کمولو زیاتولو راشي نو څه باک نشته الله پوه او د حکمت څښتن دی ومن لم يستطع منكم طولا ان ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت ايمانكم من فتياتكم المؤمنات والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنت منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم او له تاسې څخه چې څوک د دې وس نه لري چې له آزادو مسلمانو ښځو سره نکاح وکړی شي هغه دې ستاسې د هغو وینځو له کومې یوې سره نکاح وکړي چې ستاسې په لاس کې وي الله ستاسې د ایمان په حال ښه پوهیږي تاسې ټول د یوې ډلې خلک یاست له دې امله د هغو د سرپرستانو په اجازه له هغوی سره نکاح وکړئ او په ښه معروفه توګه د هغو مهر ورکړئ تر څو چې هغوی د نکاح په بندیز کې خوندي پاتې شي په آزادې شهوترانۍ پسې ونه ګرځئ او نه په غلا او پټه یارانۍ وکړئ نو کله چې هغوی د نکاح په چوکاټ کې خوندي شي او بیا وروسته له هغه کومه بدلمني غوره کړي نو پر هغو باندې د هغه مجازات نیمایي دي چې د آزادو ښځو لپاره ټاکل شوي دي دا آسانتیا له تاسې څخه د هغو کسانو لپاره منځته راوړل شوې ده چې له هغو سره د میرمنې نه لرلو له مخې د حدودو د ماتولو اندېښنه وي خو که تاسې له زغم نه کار واخلئ نو دا ستاسې لپاره غوره ده او الله بخونکی او رحم کوونکی دی يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم
الله غواړي هغه چار چلند درته څرګند کړي او پر هغو لارو مو وخوځوي چې له تاسې نه مخکې نیکان پرې روان. هغه ستاسې لوري ته د خپل رحمت د پاملرنې اراده لري او هغه هم د پوهې خاوند دی او هم د حکمت. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. هو الله تاسيت الرحمة سره پام لرنه کولو غواړي او کوم خلق چې د خپلو نفسي غوښتنو پیروي کوي هغوی دا غواړي چې تاسې له سمې لارې نه ډېر لرې شي. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. الله پر تاسې د بندیزونو آسانولو غواړي ځکه چې انسان بې وسې یعنی ضعیف هست کړی شوی. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ای مؤمنان، په خپلو منځو کې یو د بل مالونه په ناروا توګه مه خورئ. راکړه او ورکړه دې د دواړو خواوو په خوښې سره وي او خپل ځانونه مه وژنئ. باور ولرئ چې الله پر تاسې مهربان دی. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. څوک چې په ظلم او تیری سره داسې وکړي هغه به ارو مرو موږ اور ته ننباز شو او دا د الله لپاره څه ګران کار نه دی. ان تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. که تاسې له هغو سترو ګناهونو څخه ډډه وکړئ چې تاسې ورڅخه منع کیږئ نو ستاسې وړې وړې ګناهوې به موږ له حسابه وغورځوو او تاسې به د عزت ځای ته ننباسو. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبوا واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. او تجي الله لتاسي نجينو تدجينو نورو پا پرتلا زياد ور کري دي ده هغو هيلا مكوي ده نارينو برخه ده هغو ده کرو ورو سر سما او ده خدو برخه ده هغو ده کرو ورو سر سما ده. هو لالله تخا ده هغو ده فضل دعا گاني غواري پا ديك شك نشتا چه الله پا هر چه پوه ده. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا. او موږ د هرې هغې ترکې حقداران ټاکلي دي چې مور او پلار او خپلوان یې پرېږدي. اوس پاتې شول هغه خلک چې له هغو سره ستاسې لوز او تړون وي نو د هغو برخه ورکړئ. بې شکه چې الله په هر څه څارونکی دی. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم الصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن
في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. نارینه پر خزو مسلط اداره چیندی لدی عمله چه الله ده هغو جینو تا پر جینو نورو الورتی هور بخلی ده او لدی کبله چه نارینه خپل مالونه لگوی نو کومی خزی چه صالح دی غوی ده فرمان مننی خوی لری او ده نارینه و پا غیاب که ده الله ده ساتنی او چارنی لاندی ده هغو ده حقوقو ساتنه کوی او تاسی چه ده کوم خزو لسر غروانی چخه اندیخ منی است غوی لمرای پوخ کری او بیا د خوب زایونه ورڅخه جلا کړی او بیا یې ووهئ نو که هغوی ستاسې فرمان برداری شي نو هغو ته د لاس غځونې لپاره بې ځایه پلمې مه جوړوئ باور ولرئ چې له پاسه الله شته دی چې لوی او لوړ دی. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا. او که تاسی چرته ده میره و میرمنی ده اردیکو ده خرابی دو پا باب اندیخ منی است نو یو منزگرای ده میره لخپلوانو چخه او یو ده میرمنی لخپلوانو چخه و تاکی که هغوی دوارا روغ جوڑا کول و غواری نو الله با ده هغوی دوارو تر منزه ده توافق لار برابر کری الله پا هر چه پو او با خبره ده. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. او تاسی ټول د الله بندگی وکړئ له هغه سره هیڅوک شریک منیسئ له مور او پلار سره غوره رویه وکړئ له خپلوانو یتیمانو او مسکینانو سره نیک چلند وکړئ او له خپلوانو ګاونډیو سره پردیو ګاونډیو سره د څنګ له ملګري او پردي سره او له هغو وینځو او غلامانو سره چې ستاسې په لاس کې وي د احسان چارچلند وکړئ باور ولرئ چې الله یو داسې څوک نه خوښوي چې په خپله انګیرنه مغرور وي او په خپله لوړتیا ویاړي. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. او داسې کسان هم د الله نه خوښیږي چې بخیلي کوي او نورو ته هم د بخیلۍ کولو لارښوونه کوي او هغه څه پټوي چې الله پخپله پیرزوینه هغو ته ورکړي دي د دغه راز نعمت منکرو خلکو لپاره موږ رسوا کوونکی عذاب تیاری کړی دی. والذین ینفقون اموالهم رئاء الناس ولا یؤمنون بالله ولا بالیوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. او هغه خلق هم د الله نه خوښیږي چې خپل مالونه صرف خلکو ته د ښودلو لپاره لګوي او په حقیقت کې نه پر الله ایمان لري نه د آخرت په ورځ رښتیا دا ده چې شیطان چې د چا ملګری شي د هغه ډیره بده ملګرتیا په برخه شو. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما. پر دغو خلکو به څه بلا نازله شوې وه که دوی پر الله د آخرت په ورځ ایمان را وړی وای او څه چې الله ورکړي دي له هغو نه یې لګولي وای که دوی داسې کولای نو له الله څخه د دوی د نیکۍ حالت پټ نه پاتې کیږي.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. الله پر هیچا دیوی زری پاندازا هم ظلم نکوی څوک چې یو نیکی وکړي الله هغه دو چنده کوي او بیا لخپل لوري څخه ستر ثواب ور په برخه کوي. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. نو زیر شئی چی دوی با پا هغو وقت که چو کری چی مونگ لهر امت نیو شاهد راولو او پر دغ امت بانده تا یعنی محمد صلی اللہ علیه وسلم شاهد تیر کرو. یوم ایدی یود الذین کفروا و عصروا رسول لو تسوا بهم الارض ولا یکتمون الله حدیثا. په هغه وخت کې به هغه ټول خلک چې د پیغمبر لارښوونې ونه منلې او له هغه څخه یې سرکشي وکړه هیله وکړي چې کاشکې ځمکه وچوي او هغوی پکې ننوځي هلته به دوی خپله هیڅ کومه خبره له خدایه پټه نه شي کړی. يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا. ای مؤمنانو کله چې تاسو د نشۍ په حالت کې یاست نو لمانځه ته مه نږدې کیږئ. لمونځ باید په داسې وخت کې وکړئ چې تاسې پوهیږئ چې څه وایاست او همداراز د جنابت په حالت کې هم لمانځه ته مه نږدې کیږئ تر څو چې ملمبلی نه وي، مګر دا چې په لاره تیریدونکي یعنې مسافر یاست او که کله داسې وي چې تاسې ناروغان وئ یا په سفر کې وئ یا له تاسې نه څوک قضای حاجت وکړي راشي یا تاسې ښځو سره یو ځای شوي یاست او بیا اوبه ونه مومئ نو له پاکې خاورې نه کار واخلئ او له هغې نه خپل مخونه او لاسونه مسح کړئ. بې شکه الله له نرمۍ نه کار اخیستونکی او بښنه کوونکی. من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعما في الدين ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. د یهودیانو څخه داسې کسان دي چې کلمې د هغو د درستو ځایونو څخه تعریف کوي او وایي اورو او نافرمانی کوو او واوره په داسې حال کې چې اورول شوی نه یې او د خپلو ژبو په تاوولو سره او په دین کې د طعنې په توګه وایي راینه، خو که دوی ویلي وایي چې اورو او اطاعت کوو او واوره او په موږ نظر لره نو دغه کار به د دوی دپاره ښه او مناسب و، خو الله دوی باندې د دوی د کفر له کبله لعنت کړی دی نو دوی ایمان نه راوړي مګر لږ شمېرې. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت
وكان امر الله مفعولا. ايه هو خلقو چی کتاب درکرا شوی وو هغه کتاب ومنئ چې موږ اوس نازل کړی او د هغه کتاب تصدیق او رښتینه کوي چې له پخوا نه له تاسو سره موجود و پر ده ایمان راوړئ مخکې له هغه چې موږ مخونه مسخه کړو او څټ لوري ته یې وګرځو یا دوی په هغه شان لعنتیان کړو لکه چې د ثبت خاوندان مو کړي وو او په یاد ولرئ چې د الله حکم نافذي ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. الله يوازي شرك نبكي لدينا پرتا چه نوري هر تسمر گناوي دي چه ده چاتا خوكشي وبكي چاچه لالله سركم بل توك شريكو گانه هغه ډیر غټ دروغ غوټه کړل او د ډیرې لوی ګناه خبره یې الم تر الا الذين يزكون انفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا. تا هغه خلک لیدلی دي چې د خپلې زیاتې پاک نفسۍ غورې وهي په داسې حال کې چې سپېڅلتیا خو چې الله چاته وغواړي ور په برخه کوي او پر هغو د یوې ذرې په اندازه هم ظلم نه کیږي. ښه نو وګوره پر الله باندې د دروغو له تړلو نه د دوی چورت نه خرابیږي او د دوی د څرګندې ګناهکارۍ لپاره همدا یوه ګناه کافي ده. الم تر الى الذين اوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء اهدى من الذين امنوا سبيلا. ایا تا هغو خلکو ته نه دي کتلي چې د کتاب له علم څخه یو څه برخه ورکړی شوې ده او د هغو حالت دا دی چې جبت او تاغوت مني او د کافرانو په باب وایي چې له ایمان راوړونکو څخه خو د همدوی لاره زیاته سمه ده. اولئک الذین لعنهم الله ومن یلعن الله فلن تجد له نصیرا. همداسې خلک دي چې الله پرې لعنت کړی دی او په چا باندې چې الله لعنت وکړي بیا ته د هغه لپاره هیڅ مرستندوی نشي موندلی. ام لهم نصیب من الملک فاذا لا یؤتون الناس نقیرا. آیا په حکومت کې هغوی برخوال دي؟ که داسې وای نو دوی به نورو ته یو خلکه یې هم نه و ورکړی. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. او آیا دوی پر نور لدی عمل بخیلی کوي چې الله پر هغو باندې خپل فضل پیرزو کړای دی که دا خبر وینو دوی ته دې معلومه وي چې مونږ خو د ابراهیم اولاد ته کتاب او حکمت ورکړی او ستره پاچاهي مو وربخلې. فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا. خو له هغو څخه ځینو پرې ایمان راوړه او ځینو ورڅخه مخ واړاو او مخړوونکو ته خو یوازې د دوزخ او جن اور کافی دی. ان الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب ان الله كان عزيزا حكيما.
کوم خلکو چې زمونږ د آیاتونو له منلو څخه انکار کړی دی هغوی به ارومرو موږ اور ته ننباسو او کله چې د هغوی د بدن پټوکي وسوځول شي نو د هغو پر ځای به نور پټوکي ورکړو تر څو چې هغوی د عذاب خوند ښه وڅکي. الله ډیر زورور دی او د خپلو فیصلو د عملي کولو په حکمت ډیر ښه پوهی. والذین آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا. او کوم خلکو چې زمونږ آیاتونه منلي او غوره عملونه یې کړي دي هغوی به موږ داسې باغونو ته ننباسو چې تر هغو لاندې به ویالې بهیږي هلته به هغوی د تل لپاره اوسیږي او هغو ته به سپېڅلې مېرمنې په برخه شي او هغو ته به موږ په ګڼو سیورو کې استوګنه ورکړو. تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. مسلمانا الله تاسو ته حکم کوي چې امانتونه د هغو اهل ته وسپاري او کله چې د خلکو په منځ کې فیصله کوي نو په عدالت سره وکړي. الله تاسو ته ډیر لوی نصیحت کوي او په باوري ډول الله هر څه اوري او ویني. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. اے مؤمنان د الله رسول او هغو کسانو اطاعت وکړئ چې له تاسو نه د امر خاوندان وي بیا که ستاسو ترمنځ په کومه چاره کې شخړه پیښه شي نو هغه د الله او رسول لوري ته محوله کړئ که تاسو په رښتیا سره په الله او د آخرت په ورځ ایمان لرئ همدا د کار یوه سمه طریقه ده او د عاقبت په اعتبار هم غوره ده. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. أي پیغمبر تا هغو خلکو ته ندي کتلي چې دعوا خو کوي چې موږ په هغه کتاب چې تا ته راغلی دی او پر هغو کتابونو چې له تا څخه مخکې نازل شوي وو ایمان راوړی دی غواړي دا چې خپلې چارې د فیصلې لپاره د طاغوت یعنی شیطان لوري ته محولی کړي حال دا دی چې هغو ته له طاغوت یعنی شیطان نه د منکرېدو حکم شوی شیطان غواړي هغوی وغولوي له سمې لارې نه یې ډیر لرې باسي. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. او کله چې هغو ته ویل کېږي چې راشئ د هغه شي لوري ته چې الله نازل کړی دی او راشئ د پیغمبر لوري ته نو تا هغو منافقانو ته کتلي دي چې ستا لوري ته له راتګ نه ځانونه ګوښه کوي. كيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك
يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانه وتوفيقا. نو په هغه وخت کې به څه کېږي چې د دوی له خپله لاسه جوړ کړی غم پرې وورېږي؟ په هغه وخت کې به دوی تا ته په قسمونو خوړلو راځي او وایي چې په خدای قسم دی چې موږ خو بې له ښېګڼې نور څه نه غوښتل، او موږ دا غوښتل چې د دواړو خواوو تر منځ په کومه توګه روغه جوړه راشي. اولئک الذین یعلم الله ما فی قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا. الله پری پوهیږي چې د هغو په زړونو کې څه دي، له هغو سره غرض مه کوه، هغوی وپوهوه او داسې نصیحت ورته وکړه چې د هغو په زړونو کې ځای ونیسي. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. هغوی ته څرګنده کړه چې موږ چې هر پیغمبر لیږلی دی د دې لپاره مو لیږلی دی چې د خدای په حکم د هغه اطاعت وکړی شي. که هغوی دا لاره غوره کړې وای چې کله یې پر خپلو ځانونو ظلم کولای نو تا ته راتلی او له الله نه یې بښنه غوښتلی، او پیغمبر هم ورته د بښنې غوښتنه کولای، نو شک نشته چې الله به یې بښونکی او رحم کوونکی میندلی و. فوربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. نا أي محمد، ستا په رب قسم چې دوی هیڅکله مؤمنان نشي کیدای تر څو چې دوی په خپل منځي شخړو کې تا فیصله کوونکی ونه مني. بیا چې ته څه فیصله وکړې پر هغې باندې په خپلو زړونو کې هم څه تنګي احساس نه کړي، بلکې له سره تر پایه ومني. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. څوک چې د الله او پیغمبر اطاعت وکړي دوی به د هغو خلکو ملګري وي چې پر هغو باندې الله پیرزوینه کړې ده، یعنې پیغمبران، صدیقان، شهیدان او صالحان. څومره ښه ده دا ملګرتیا چې چا ته په برخه شي. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. دا حقیقي پیرزوینه ده چې د الله له لوري کیږي، او دا حقیقت پوهنې لپاره یوازې د الله علم کافی دی. يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا. أي مؤمنان، هر وقت مقابلة لپاره چمتو اوسئ، بیا چې څنګه وخت مومئ د بېلابېلو ټولګیو په توګه اوسئ یا یو موټی. لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا. هو هر څوک چې له تاسې نه داسې وي چې له جګړې نه ځان ګوښه کوي، که پر تاسې کوم مصیبت راشي نو وایي الله پر ما باندې لویه مهرباني وکړه چې زه له دې خلکو سره لاړ نه شوم. فإن أصابتكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما. او که د الله له لوري پر تاسې لورینه وي نو وایي، او په دا شانې وایي چې د چا خبره ستاسې او د هغه تر منځه د دوستۍ خو له سره کومه اړیکه نه وه، چې کاشکې زه هم له هغو سره وای نو پوره کار به مې برابر شوی. فلیقاتل فی سبیل الله الذین یشرون
يؤمنون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما. داس خلق تا دي خكاروي چه دا الله پا لارك جنگي دل هغو خلق تا پا كار دي چه دا آخرت پا بدل كي دا دنیا جوان خرصوي نو چه دا الله پا لارك وجنگي گي او وجل شي یا برلاس شي غطب مونگ اروم روستر سواب ور پا برخكو. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. آخر څه دلیل دی چې تاسې د الله په لاره کې د هغو بېوسې نارینهو ښځو او ماشومانو په خاطر نه جنګېږئ چې کمزوري کړای شوي دي، تر فشار لاندې نیول شوي دي او فریادونه کوي چې خدایه موږ له دې وطنه چې اوسېدونکي ظالمان دي وباسي او له خپل لوري نه زموږ کوم سرپرست او مرستندوی پیدا کړي. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. كم خلقو چه ده ایمان لارا غورا کرده وغوی ده الله پر لارا کی جنگی او کوم کسانو چې د کفر لاره غوره کړې ده هغوی د تاغوت یعنی شیطان په لاره کې جنګیږي. نو د شیطان له ملګرو سره وجنګیږي او باور ولرئ چې د شیطان د سیسې په حقیقت کې ډېرې کمزورې دي. أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. تا هغو خلکو ته کتلي دي چې هغو ته ویل شوي وو چې خپل لاسونه له جنګ نه منع کړئ، لمونځ قایم کړئ او زکات ورکړئ. اوس چې هغو ته د جنګېدو امر وشو نو له هغو څخه یوه ډله له خلکو څخه داسې ویریږي لکه څنګه چې د خدایه ویره په کار ده یا له دې نه هم څه زیاته. وایي خدایه، تا پر مونږ باندې ولې د جنګېدو امر ولیکه؟ ولې دې مونږ ته لږ څه نور مهلت رانه کړ؟ دوی ته ووایه د دنیا د ژوند پانګه لږ ده او آخرت د پرهیزګار انسان لپاره ډېر غوره دی او پر تاسې به د یوې ذرې په اندازه هم ظلم ونه کړای شي. اینما تکونو یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیده وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا. فاتش مارك نو چیرته چې یاست هغه په هر صورت درته راتلونکی دی. که تاسې په هر څومره محکمو کلاګانو کې هم اوسئ که دوی ته څه ګټه رسیږي نو وایي دا د الله له لوري ده او که څه زیان ور واوړي نو وایي دا ستا له لاسه دي. ورته ووایه هر څه د الله له لوري دي. آخر په دې خلکو څه شوي دي چې په هیڅ خبره نه پوهیږي. أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك
وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا. اي انسان تاتا چهركي غند رسيگي داد الله پا پيرزوين رسيگي او پا کم غم چه اختكيگي اغاستاد خپلو کرو رول عمل ده. اي محمد صلى الله عليه وسلم مونږ ته د خلکو لپاره د پیغمبر په حیث لیږلی او په دې باندې د خدای شاهدي کافی ده. چا چې د پیغمبر اطاعت وکړ هغه په اصل کې د خدای اطاعت وکړ، او چا چې مخ واړاو نو په هر صورت مونږ په دې خلکو باندې څه د څارونکي او ساتونکي په توګه نه یې لیږلی. يقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. اغوی پخلو وایی چه من فرمان بردایو و کلا چه ستال چنگ نلری کیگی نو ده هغوی و دل ده شپیل مخی سر را طولیگی ستا ده خبرو پا خلاف مشوری کری. الله ده هغوی ده طول پتی مشوری لیکی، تا ده هغو پروا مکوا او پر الله توکلو کرا، همغا ده توکل پار کافی ده. فلا یتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. آیا دا خلق قرآن تا نظیر کیگی که داد الله نپرات دا کم بل شال و لوری وای نو پا دکی با دیر سه گرد ورد بیان مندل کی ده. اذا جاءهم امر من الامن او الخوف اذاعوا به ولو ردوه الى الرسول و الى اولی الامر منهم لعلمه الذین يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. دوی چې کله کوم د ډاډ یا ویرې خبره واوري هغه خپروي، په داسې حال کې چې که دوی هغه پیغمبر او د خپلې ډلې مسؤولو کسانو ته ورسوي نو پر هغه به داسې ډول خلک وپوهیږي چې د دوی په منځ کې د دې خبرې صلاحیت لري چې له هغې څخه سمه نتیجه واخیستلی شي. که پر تاسې د الله مهربانی او رحمت نه وای نو ستاسې نیمګړتیاوې داسې وي چې له څو تنو پرته به نور ټول په شیطان پسې خوځېدلي وي. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. اي پیغمبر تو ده الله په لار کې وجنګېږه، ته له خپله ځانه پرته د بل هیچ چا لپاره مسؤول نه یې. البته مؤمنان د جنګېدو لپاره وهڅوه، لرې نه ده چې الله د کافرانو زور مات کړي. د الله زور تر ټولو ډیر زیات او د هغه سزا تر ټولو ډیره سخته ده. يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا. سوك جدني كيس بارخو كلي هغب الله همغي تخا برخو مومي، او سوك جد بديس بارخو كلي هغه به له همغې نه برخه عمومي، او الله په هر شي نظر لرونکی دی. اذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها او ردوها ان الله كان على كل شيء حسيبا. او څوک چې په درناوي سره تاسې ته سلام واچوي نو هغه ته له هغې نه په ښه توګه ځواب ورکړئ، یا لگ تر لگا پا هم غشان. الله ده هر شی حساب اخیستون کهد. الله لا اله الا هو لیجمعنکم الى یوم القیامت لا ریب
ومن أصدق من الله حديثا. الله غدا چې له هغه پرته هیڅ کوم بل خدای نشته. هغه به تاسې ټول د قیامت په هغه ورځ را ټول کړي چې د هغې په راتګ کې هیڅ کوم شک شبهه نشته، او د الله له خبرې ډېره زیاته رښتینې خبره د بل چا کیدی شي. ما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. نو دا پر تاسی څه شوي دي چې د منافقانو په باب ستاسې په منځ کې دوه مفکورې میندل کیږي؟ په داسې حال کې کومې بدۍ چې هغو ګټلې دي، د هغو له امله الله هغوی بیرته په شا ګرځولي دي. آیا تاسې غواړئ چاته چې الله هدایت نه وي کړی هغه ته تاسې هدایت وکړئ؟ حال دا چې څوک چې د الله له لارې واوړي، د هغه لپاره ته کومه لاره نشي پیدا کولی. لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا. وغوی خدا غواړي لکه چې څنګه په خپله کافران دي، همغسې تاسې هم کافران شي تر څو چې تاسې او هغوی ټول سره برابر شي. له دې امله له هغو نه هیڅوک خپل دوستان مه نیسئ تر څو چې هغوی د خدای په لار کې هجرت ونه کړي، او که هغوی له هجرت نه منه راوړي نو چیرته یې چې ومومئ ونیسئ یا وی وژنئ، او له هغوی نه هیڅ یو خپل دوست او مرستندوی مه ګرځوئ. إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا. البته هغه منافقان له دې حکم څخه مستثنا دي چې له یو داسې قوم سره یو ځای شي چې له هغه سره ستاسې تړون وي. دغه راز هغه منافقان هم مستثنا دي چې تاسې ته راځي او له جګړې نه زړه تورن دي، نه له تاسې سره جنګېدل غواړي او نه له خپل قوم سره. که الله غوښتلی نو هغوی به یې پر تاسې مسلط کړي وای او هغوی به هم در سره جنګېدلی وای. له دې کبله که هغوی له تاسې نه څنګ وکړي او له جنګېدو نه لاس په سر شي او تاسې ته د روغې جوړې لاس اوږد کړي، نو الله ستاسې لپاره هغو ته د لاس اوږدولو کومه لاره نه ده پرېښي. تجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم وَأُولَٰئِكُمْ جَعَلْنَا لَكُمْ عَلَيْهِمْ سُلْطَانًا مُبِينًا. تاسی به یو بل ډول داسې منافقان وګورئ چې غواړي له تاسې سره هم په امن واوسیږي او له خپل قوم سره هم، خو چې هر کله د فتنې فرصت په لاس ورشي بې موجبه به پکې ځان وغورځوي. دغه راز خلک ستاسې له مقابلې نه په څنګ نه شي او تاسې ته د روغې جوړې پیشنهاد ونه کړي او لاس وانخلي، نو چې هر چیرته مو وموندل ونیسئ او وی وژنئ. پر هغو باندې د لاس پورته کولو لپاره موږ تاسې ته ښکاره سند درکړی. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا
فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عليما حكيما. دا د یو مؤمن کار نه دی چې بل مؤمن ووژني، مګر دا چې خطایي ورڅخه وشي. او څوک چې کوم مؤمن په خطایي سره ووژني، نو د هغه کفاره دا ده چې یو مؤمن له غلامۍ نه آزاد کړي او د وژل شوي وارثانو ته د وینو بیه ورکړي، مګر دا چې هغوی خونه یې وبخي. خو که هغه وژل شوی مسلمان له کوم داسې قوم څخه و چې له هغه سره ستاسې دښمني وي، نو د هغه کفاره د یو مؤمن غلام آزادول دي. او که هغه د کوم یو داسې نامسلمان قوم وګړی و چې له هغه سره ستاسې تړون و، نو د هغه وارثانو ته به د وینو بیه ورکول او د یو مؤمن غلام آزادول وي. لکه څوک غلام ونه مومي، پرله پسې دې دوه میاشتې روژه ونیسي. دا په دې ګناه باندې الله ته د توبې ایستلو طریقه ده، او الله د علم او پوهې خاوند دی. يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. پاتې شو هغه څوک چې کوم مؤمن له پوهې او ادراک سره سره ووژني، نو د هغه سزا دوزخ دی چې په هغه کې به د تل لپاره استوګن وي. په هغه باندې د الله غذاب او لعنت دی، او الله د هغه لپاره سخت عذاب تیار کړی دی. ایوه الذین آمنوا اذا ضربتم فی سبیل الله فتبینوا ولا تقولوا لمن القا الیکم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحیات الدنیا فعند الله مغانم كثيرة كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا. أي مؤمنان كلا چه ده الله پل عرقه جهاد لپار ووزي، نو ده دوست و دخمن پا منسكي توپیرو کلي. او څوک چې تاسې ته سلام واچوي، هغه ته سمدلاسه مه وایاست چې ته مؤمن نه یې. که تاسې د دنیا ګټه غواړئ، نو له الله سره ستاسې لپاره د ولجې ډېرې زیاتې شتمنۍ شته. آخر په همدې حالت کې خو تاسې پخپله هم له دې نه مخکې اخته شوي وئ. بیا الله پر تاسې مهربانه شو، له دې امله له غور نه کار واخلئ. تاسې چې څه کوئ الله پرې خبر دی. الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. کومو خلکو چې پر خپلو نفسونو ظلم کاو، پرښتو له هغو څخه د هغو د ساه اخیستلو په وخت کې پوښتنه وکړه چې تاسې په څه حال کې اخته وئ؟ هغوی ځواب ورکړ چې موږ په ځمکه کې کمزور یو مجبور و. پرښتو وویل، آیا د خدای ځمکه پراخه نه وه چې تاسې په هغې کې هجرت کړی وای؟ دا هغه خلق دی چې استوګنځای دوزخ دی، او هغه ډیر بد استوګنځای دی. ومن یهاجر فی سبیل الله یجد فی الارض مراغما کثیرا وسعه
ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما. څوک چې د الله په لاره کې هجرت وکړي هغوی به په ځمکه کې د پناه اخیستلو ډېر ځایونه او د ژوند تېرولو لپاره ډېره پراخي ومومي او څوک چې له خپله کوره د الله او پیغمبر خواته د هجرت کولو لپاره ووزي بیا په لاره کې ورته مرګ راشي د هغه ثواب د الله په نزد ثابت شو. الله ډېر بخونکی او رحیم دی. الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا. وكلا تاسي في سفر وطلي نتباك نشتا كبل منزكي لنوالي وكلي په تیره بیا کله چې تاسې سره دا ویره وي چې کافران به مو وزوروي ځکه چې هغوی په ښکاره څرګنده ستاسې دښمنۍ ته ملا تړلې ده. اذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا. أي پیغمبر کله چې ته د مسلمانانو په منځ کې او د جنگ په حالت کې له هغو سره په لمانځه ولاړې نو په کار ده چې له هغو سره یوه ډله له تا سره ودرېږي او وسله دې اخیستې وي بیا چې کله هغوی سجده وکړه نو په وروسته دې لاړ شي او هغه بله ډله چې تر اوسه یې لمونځ نه دی کړی رادي شي له تا سره دې لمونځ وکړي او هغه دې هم تیار سي او په وسله سنبال اوسي ځکه چې کافران دې ته څارو دي چې که تاسې له خپلو وسلو او خپلو تجهیزاتو نه لکشان غافل شي نو هغوی به پر تاسې یو وار توی شي. البته که تاسې د باران له امله تکلیف احساس کړئ یا ناروغان اوسئ نو په وسله ایښودلو کې څه باک نشته او بیا هم څارو اوسئ باور ولرئ چې الله د کافرانو لپاره رسوا کوونکی عذاب تیار کړی دی. قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فإذا اطمأنتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. بیا کله چې لمانځه څخه وزګار شئ نو د ولاړې او ناستې او ملاستې په هر حالت کې الله یادوي او کله چې ډاډه شئ نو پوره لمونځ ادا کړئ. لمونځ په حقیقت کې یو داسې فرض دی چې د وخت له پابندۍ سره پر مؤمنانو لازم کړای شوی دی. ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما. د دې ډلې په تعقیبولو کې سستي مه کوئ که تاسې کړاو ګالئ نو ستاسې په شان هغوی هم کړاو ګالي او تاسې له الله نه د هغه څه هیله مند یاست چې هغوی یې هیله مند نه دي. الله پر هر څه پوهیږي او هغه د حکمت او پوهې خاوند دی. لا تجادل
جهدهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. کوم کسان چې خپل ځان سره خیانت کوي ته د هغو ملاتړ مه کوه. د الله هغه څوک نه خوښیږي چې خاین او د ګناه په لار روان وي. یستخفون من الناس ولا یستخفون من الله وهو معهم اذ یبیتون ما لا یرضا من القول وكان الله بما یعملون محیطا. دا خلک کولای شي چې له انسانانو څخه خپل کړي وړي پټ کړي، خو له خدای څخه یې نه شي پټولی. هغه خو په هغه وخت کې هم له هغو سره وي چې کله دوی د شپې له مخې په پټه د هغه د رضا پر خلاف مشورې کوي. د دوی پر ټولو کړو وړو د الله علم چارپیر دی. يا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا. هو تاسخ په دنیوي ژوند کې د دې مجرمانو جنگ پر خپل سر واخیست، خو د قیامت په ورځ به د دوی له لوري څوک جګړه وکړي؟ ښه نو هلته به څوک د دوی وکالت وکړي؟ من يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. كتوك بدا ملوكري يا پر خپل ځان ظلم وکړي او له هغه وروسته له الله څخه بخنو وغواړي، نو الله با بخونکی او رحیم عمومي. من يكتب اثما فانما يكتبه على نفسه وكان الله عليما حكيما. وڅوک چې بدی وګټي نو د هغه دا ګټه به د همغه لپاره وبالوي. الله پر ټولو خبرو خبر دی او هغه د پوهې او حکمت خاوند دی. ومن يكتب خطيئة أو إثما ثم يرمي به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا. او چا چې کومه خطا یا ګناه وکړه او د هغې تورې پر کوم بې ګناه ولګاوه، هغونو د لوی بهتان او څرګندې ګناه پیټی وتاړه. لولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. ای پیغمبر، که د الله فضل پر تان نوای او د هغه د رحمت نه برخوردار نوای، نو د هغوی یوې ډلې خو په غلط پوهنه یعنی ګمراهۍ کې ستا د غورځولو فیصله کړې وه، په داسې حال کې چې په حقیقت کې هغو له خپله ځانه پرته هیڅوک په غلط پوهنه یعنی ګمراهۍ کې نه غورځوه او تا ته یې هیڅ زیان نه شو اړولی. الله پر تا کتاب او حکمت نازل کړی دی او تا ته هغه څه ښودلي دي چې تا ته معلوم نه و، او پر تا باندې د هغه مهرباني ډېره زیاته. خیر فی کثیر من نجواهم الا من امر بصدقه او معروف او اصلاح بین الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه اجرا عظيما. دخلکو په پټو خبرو اترو کې زیاتره څه ښېګڼه نه وي، هو که څوک په پټه توګه د صدقې او خیرات لارښوونه وکړي یا د کوم ښه کار لپاره یا د خلکو په چارو کې د اصلاح کولو لپاره چا ته څه ووایي، نو البته دا ښه خبره ده. او څوک چې د الله د خوشحالولو په خاطر داسې وکړي هغه ته به موږ لوی ثواب ور په برخه کړو. من یشاقق الرسول من
بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. وچا چې د پیغمبر دښمنۍ ته ملا تړلې وي او د مؤمنانو له طریقې نه پرته په کومه بله لاره لاړ شي، په داسې حال کې چې سمه لار ورته څرګنده شوې وي، نو هغه به مونږ په همغه لوري وخوځوو چې هغه لوري ته هغه په خپله ورګرځېدلی، او هغه به دوزخ ته ننه باسو چې خورا بد استوګنځای ده. غله دې خلکو سره وعدې کوي او هغوی په هیلو کې اچوي، خو د شیطان ټولې وعدې له غولولو پرته نور څه نه دي. د دې خلکو استوګنځای دوزخ دی چې له هغې نه به دوی د ژغورنې هیڅ لاره ونه مومي. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا. فاتشول هغ خلق چه ايمان راوري او خكارونو وكري، نو موږ به هغوی داسې باغونو ته ننباسو چې تر هغو لاندې به ویالی بهیږي، او هغوی به پکې د تل لپاره استوګن وي. دا د الله رښتینې وعده ده، او له الله نه به زیات څوک په خپله خبره کې رښتینی وي. لیس بأمانیکم ولا أمانی أهل الكتاب من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا. د چارو عاقبت نه ستاسې په هیلو پورې تړلی دی، نه د اهل کتابو په هیلو پورې. هر څوک چې بد وکړي د هغه سزا به ومومي، او د الله په مقابله کې به د ځان لپاره هیڅ کوم ملاتړ او مرستندوی ونه شي موندلی. الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا. أو څوک چې ښه عملونه وکړي، که هغه نارینه وي او که ښځه، په دې شرط چې هغه مؤمن وي، نو همداسې خلک به جنت ته ننوځي، او د یوې ذرې په اندازه به د هغو په حق کې ظلم ونه شي. ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا. أو تسوك دي خدين دار لهغ چانا چه الله ته زانو سپار، أو پني کوکاره لاس پوري کر، پا يوه لار لوري روان شو، د ابراهیم د مسلک پیروي وکړه، د هغې ابراهیم مسلک چې الله هغه په دوستۍ نیولی و. ولله ما فی السماوات وما فی الارض وكان الله بكل شیء محیطا. په آسمانونو او ځمکه کې چې هر څه دي د الله دي، او د الله علم له هر څه نه چاپیر دی. ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما. خلق لتان ده خذو په باب فتوا غواړي، ووایه الله تاسې ته د هغو په باب فتوا درکوي،
او د دې تر څنګ هغه حکمونه هم در زده کوي چې له پخوا راهیسې تاسې ته په دې کتاب کې اورول کیږي، یعنې د هغو یتیمو نجونو په باب حکمونه چې تاسې د هغو حقوق نه ورکوئ او غواړئ چې نکاح ورسره وکړئ، او د بېوزلو بېوسې ماشومانو په باب حکمونه. الله تاسې ته لارښوونه کوي چې د یتیمانو په حق کې په عدالت ولاړ اوسئ، او تاسې چې کومه ښېګڼه وکړئ هغه به د الله له علم نه پټه پاتې نه شي. وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا، والصلح خير، وأحضرت الأنفس الشح، وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. کله چې کومه ښځه د خپل میړه له ناوړه چلند یا مخړونې څخه په ویره کې وي، نو هیڅ باک نشته که میړه او میرمن د څو حقوقو په کمولو زیاتولو باندې په خپلو منځو کې روغه جوړه وکړي. روغه جوړه په هر حال ډیره ښه ده. نفس د زړه تنګۍ خواته ډیر ژر میلان کوي، خو که تاسې د احسان له لارې پیش آمد وکړئ او له خدایه وویرېږئ، نو باور ولرئ چې الله به ستاسې له دې ډول کړو وړو نه بې خبره نه وي. ولن تستطيعوا ان تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقه وان تصلحوا وتتقوا فان الله كان غفورا رحيما. د ښځو په منځ کې په ټوله معنا عدالت ستاسې په وس کې نشته. که تاسې وغواړئ هم نه شئ کولای، له دې امله د الهي قانون د هدف ترسره کولو لپاره دا کافي ده چې د یوې ښځې لوري ته دومره میلان مه کوئ چې هاخوا هغه بله زوړنده یعنې بې سرنوشته پرېږدئ. که تاسې خپل کړه وړه سم کړئ او له الله نه په ویره کې اوسئ، نو الله تیرېدونکی او رحم لرونکی دی. وإن يتفرقا يغني الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما. وكميرا ارتنا يولى بلا بيل هم شي، نو الله با پخبل پراخ قدرت سرا هر يو بلتا لمحتاجين بين يازكري. ده الله لمن دير ارتدا او هغبو او لدن كيره. ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. په آسمانونو او ځمکه کې چې هر څه دي ټول د همدې الله دي. له تاسې نه مخکې چې موږ چاته کتاب ورکړی وو هغو ته مو هم همدا لارښودنه کړې وه، او تاسې ته هم اوس همدا لارښودنه کوو چې د خدای له ویرې سره کار وکړئ. خو که تاسې یې نه منئ نو مې منئ. د آسمانونو او ځمکې د ټولو شیانو څښتن یوازې الله دی، او هغه بې نیازه دی، د هرې ثنا ستاینې مستحق دی. السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. هو ده هو طول شيانو چه پا آسمانون او زمکه کی دی وازه هم دا الله مالک ده، او ده کارسازی لپار صرف همغا کافی ده. يشأ يذهبكم أيها الناس ويأتي بآخرين وكان الله على ذلك قديرا. که هغه وغواړي نو تاسې به ایسته کړي او ستاسې پر ځای به نور خلک راولي، او هغه په دې پوره برلاسی دی. من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة وكان الله سميعا بصيرا. څوک چې صرف د دنیا د ثواب غوښتونکی وي،
غته دې دا څرګندوي چې له الله سره د دنیا ثواب هم شته او د آخرت ثواب هم او الله اوریدونکی او د هر څه لیدونکی دی. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وَإِن تَلُوا أَوْ تُعْرِضُوا فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا. اي مؤمنان دا عدالت علم برداران او دخطأ لپار شاهدان وسي كتر هم چستاسي دا عدالت كولو او شاهدي زيان پا خپل تاسي يا استاسي مور او پلار يا استاسي خپل و خپلوان و تراجي كيگي هم دا معاملي لور اشتمن وي او كبه وزلاي الله لتاسنا زیاد ده غی خیر غختون که ده په دې اساس ده خپل و نفسی غختونو ده پیروی لعمل عدالت مپرید ده او که تاسی گردی وردی وایست یا لرختیا ویلون درد و کری نوو پوهیگی چه تاسی چه چک وی الله پری خبر ده. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. اي مؤمنان فالله او برسول او په هغه کتاب ایمان راوړی چې الله پر خپل پیغمبر باندې نازل کړی دی او په هر هغه کتاب چې له دین مخکې هغه نازل کړی دی چا چې له الله د هغه له پرښتو د هغه له کتابونو د هغه له رسولانو او د آخرت له ورځې نه انکار وکړ هغه په ګمراهۍ کې سرګردان ډیر لرې لاړ. الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. فاتشول هغا كسان چه ايمان راور بيا كافر شول بيا پخبل كفر كي زياد پر مختگو کر نو الله بهيتس كله غوت بخنو نكري او نبهت كله غوت سم الله روخي. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. او كم منافقان چه مؤمنان پريك دي لكافران سر ملگرتيا كوي غوت دا زيره واورا وچه ده غول پار دردناك سزات يارد. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. أيا دا خلق دا عزت لاسترا ورلو لپارا حقوط ورزي فداس حال كي چه هر راز عزت يوازي دا الله لپارا ده. قد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. الله په دې کتاب کې تاسې ته پخوا امر کړی دی چې که په هر ځای کې واوری چې د الله د آیاتونو څخه انکار کیږي او مسخري ورپورې کیږي هلته مه کینئ تر هغې چې خلک په کومه بله خبره کې مصروف شي. اوس که تاسې داسې کوئ نو تاسې هم د هغو په څیر یاست. باور ولرئ چې الله منافقان او کافران په دوزخ کې یو ځای راغونډوي. الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب
قالوا ألم نستحمذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا دا کافران ستا په باب انتظار باسي که ده الله للوری برای ستا په برخشی نرابشی و بوایی آیا مونگ لتاسر نو که ده کافرانو پل درنشی نو حقوط بوایی چه آیا مونگ دانشو کولای چه ستاسی پر خلاف و جنگیگو او سره لدیه هم مونگ تاسی لمسلمانانو سخو ساتلی خنو الله بستاسی او ده حقو معامله ده آخرت پا ورز فیصله کری او پدې فیصله کې الله د کافرانو لپاره پر مسلمانانو باندې د برلاسي کېدو هیڅ کومه لار نه ده جوړه کړې ايها الذين امنوا لا تتخذوا الكافرين اولياء من دون المؤمنين اتريدون ان تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا اے مؤمنان د مؤمنانو په ځای له کافرانو سره ملګرتیا مه کوئ ایا تاسې غواړئ چې الله ته د ځان په خلاف څرګند سند ورکړئ ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار ولم تجد لهم نصیرا باور ولرئ چې منافقان به د دوزخ تر ټولو لاندینۍ طبقې ته لاړ شي او ته به هیڅوک د هغوی مرستندوی ونه مومي تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما البته له هغو څخه چې کوم کسان توبه وباسي او خپل کړه وړه سم کړي او د الله لمن ونیسي او خپل دین د الله لپاره خالص وګرځوي داس خلق لمؤمنانو سره دي او الله بمؤمنانو ته ارو مرو لوی ثواب ور په برخه کړی يفعل الله بعذابكم ان شكرتم وامنتم وكان الله شاكرا عليما که تاسی شکر کوونکې بندگانو سی او د ایمان لار غوره کړی نو د خدای په دې کې څه دي چې ارو مرو دې سزا درکړي الله دير قدردان او دو طول و پهال خبر ده لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما الله دا نخو خوي چه انسان پو بد وينا خلو پرانيزي مگر دا چه پو چا ظلم شوي وي او الله دا هر څه اوریدون که او په هر څه پوهېدونکی دی ان تبدو خیرا او تخفوه او تعفو عن سوء فان الله كان عفوا قديرا که څه هم د مظلومیت په صورت کې تاسې د بدې وینا حق لرئ خو که تاسې په ښکاره او په پټه ښېګڼه کوئ یا لږ تر لږه له بدۍ نه سترګې پټې کړئ نو ده الله هم هم دا صفت دی چې هغه ستر بخونکی دی په داسې حال کې چې په سزا ورکولو پوره قادر دی الذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين احد منهم اولئك سوف يؤتيهم اجورهم وكان الله غفورا رحيما د دې پر خلاف کوم کسان چې الله او د هغه ټول پیغمبران ومني او د هغو ترمنځ توپیر ونه کړي هغو ته به مونږ ارو مرو د هغو ثواب ورکړو او الله ډیر لوی تیریدونکی او رحم کوونکی دی أسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم
ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا. دا اهل کتاب که نن له تا څخه غوښتنه کوي چې له آسمان څخه کومه لیکنه پر هغو نازله کړه، نو له دې نه ډېرې غټې مجرمانه غوښتنې دوی مخکې له موسی څخه کړي. هغه ته دوی ویلي وو چې موږ ته په څرګند ډول خدای راوښیه، او د همدې سرکشۍ له امله په ناڅاپي توګه پرې تندر رالوېدلی و. بیا دوی خوسکی خپل معبود ونیو، په داسې حال کې چې دوی ښکاره څرګندې نښې نښانې لیدلي وې. د هغې لپاسه هم موږ له دې ورتیر شو، موږ موسی ته ښکاره فرمان یعنی غلبه ورکړه. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت واخذنا منهم ميثاقا غليظا. او په دې خلکو مو د تور غر راپورته کړله، دوی نه مو د هغه فرمان د اطاعت وعده واخیستله. موږ دوی ته امر وکړ چې په دروازه کې سجده کوونکي ننوځئ. موږ دوی ته وویل چې د شنبې په ورځ د کبانو په ښکار سره تیری مه کوئ، او په هغه باندې موږ له دوی نه کلکه وعده واخیستله. بما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. په پای کې د دوی د وعدې ماتولو له امله، او له دې کبله چې دوی د الله آیاتونه دروغ وګڼل، او یو شمیر پیغمبران یې په ناحق ووژل، او تر دې پورې وویل چې زموږ زړونه پوښل شوي دي، په داسې حال کې چې په حقیقت کې د دوی د باطل پرستیو په سبب الله د دوی په زړونو مهر لګولی دی، او له همدې امله دوی ډیر لږ ایمان راوړي. لنؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فول أهل كتابون بهيت سوك داس نوي چه ده غلم مرگنا مخي پر هغه ايمان رانولي، او ده قيامت پر ورز با هغه پر هغه شهيدي وي. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. خو په هغو کې چې څوک د پاخه علم خاوندان دي او ایمان لرونکي دي، هغوی ټول پر هغه هدایت ایمان راوړي چې ستا لوري ته نازل کړی شوی دی، او په هغه چې له تا څخه مخکې نازل کړی شوی و. دغه ډول ایمان راوړونکو او د لمانځه او زکات ادا کوونکو او پر الله او د آخرت په ورځ رښتینې عقیده لرونکو خلکو ته به موږ ارومرو ستر ثواب ور په برخه کړو. ما أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. اي محمد صلى الله عليه وسلم ممتاتا فهم غشان وهي لغلدا لکه چې نوح علیه السلام او له هغه وروسته پیغمبرانو ته مو لیږلې وه. موږ ابراهیم علیه السلام، اسماعیل علیه السلام، اسحاق علیه السلام، یعقوب علیه السلام،
د یعقوب علیه السلام زوجات، عیسی علیه السلام، ایوب علیه السلام، یونس علیه السلام، هارون علیه السلام او سلیمان علیه السلام ته وحی ولیږله او موږ داود ته زبور ورکړ. رسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما. من پر هغو پیغمبرانو هم وحی نازل کړی چې د هغو یادونه مو له دینه مخکې تا ته کړې ده، او پر هغو پیغمبرانو هم چې د هغو یادونه مو تا ته نه ده کړې. موږ له موسی علیه السلام سره داسې خبرې کړې دي لکه څنګه چې خبرې کېږي. رسلاً مبشرین ومنذرین لئلا یکون للناس علی الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. دا ټول پیغمبران زیرې ورکوونکی او ویرونکی لیږل شوی وو ترڅو چې د هغو له پیغمبر کولو نه وروسته له خلکو سره د الله په مقابله کې څه سند پاتې نه شي، او الله په هر حال غالبېدونکی او حکیم او د پوهې څښتن دی. لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. که خلق نمانی نو ندی منی خو الله شاهدی وهی چه چه هغه پر تا نازل کری دی پا خپل علم سره نازل کری دی، او پر دی پر اختی هم شاهدانی دی که څه هم چې د الله شاهد کېدل بیخي کفایت کوي. ان الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. کوم خلک چې د دې له منلو څخه هم په خپله منکرېږي او هم نور د خدای له لارې نه منع کوي، هغوی په یقیني توګه له حق نه ډېر لرې په ګمراهۍ کې لوېدلي. قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. إيه خلقو دا پیغمبر تاسو ته ستاسو د رب له لورې له حق سره درغلی دی، ایمان راوړئ، همدا ستاسو لپاره ډېره ښه ده، او که وی نه منئ وپوهېږئ چې په آسمانونو او ځمکه کې چې هر څه دي ټول د الله دي، او الله هم د علم خاوند دی او هم د حکمت. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق إنما المسيح عيسى بن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. إيه أهل كتابه فاخبر الدين كافرات مكوي، او الله تعالی حق پرته بل هیڅ خبره مو منسوبوي. مسیح عیسی بن مریم له دې پرته چې د الله یو پیغمبر او یو فرمان نور څه نه وو چې الله مریم ته ولیږه، او د الله له لورې یو روح چې د مریم په رحم کې د ماشوم بڼه غوره کړه. نو تاسې په الله او د هغه په پیغمبرانو ایمان راوړئ او مه وایئ چې خدای درې دي، منه شئ، دا هم دا ستاسو لپاره ډیره ښه ده. الله خو صرف همدا یو الله دی، هغه له دینه لوړ دی چې کوم څوک د هغه زوی اوسي. د آسمانونو او ځمکې ټول شیان د هغه ملکیت دی، او د هغو د ساتنې څارنې لپاره یوازې همغه کافي دی. أن
يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. مسیح اتکر دا خبر شرم نگنی چه هغد الله یو بندوسی او نو مقرب پریختی دا خبر دا زان لپار شرم گنی که چوک دا الله بندگی دا زان لپار شرم گنی او لویی کوی نو یو وقت براشی چه الله طول رای سار کری خپل مخی تای ودروی. اما الذین آمنوا وعملوا الصالحات فیوفیهم اجورهم و وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. هغه وخت کې به هغه خلک چې ایمان را وړی دی نیک عمل یې غوره کړی دی خپل ثوابونه به پوره بشپړ ومومي او الله به د خپلې لورینې له مخې هغو ته زیات اجر ور په برخه کړي او کومو خلکو چې بندګي شرم ګڼلې او لویي یې کړې ده هغو ته به الله دردناک عذاب ورکړي او له الله نه پرته چې هغوی د هر چا په ساتنه پالنه او مرسته ډاډه دي له هغو نه به هیڅوک هغوی هلته ونه مومي. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم. خلق لتاس خد كلالة باب فتوى غواري ويا الله تاسة فتوى دركوي که څوک بیا اولاد عمری او د هغه یوه خور وي نو هغه به د هغه نیمایي ترکه واخلي او که خور بیا اولاد عمری نو ورور به د هغې وارث وي که د مړي وارثان دوه خویندې وي نو هغوی به د ترکې له دریو نه د دوو برخو حقداري وي او که ډېر ورونه خویندې وي نو د هر نارینه به د هرې ښځې په تناسب دوه چنده برخه وي. الله تاسې ته حکمونه تشریح کوي تر څو چې تاسې لار ورکې نشي او الله په هر شی پوه دی.